أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام، واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. دا د سورت البقرہ د دویمه پاری آیت نمبر 197 اور آیت نمبر 198 دی، او پدې کې هم د حج متعلق ذکر کیږي، چونکه مخکې د حج او د عمرې په باره کې فرمایل چې تاسو احرام وتړئ د حج یا د عمرې دپاره، نو هغه بیا پوره کوئ او نیمګړی مه پرېږدئ. نو د عمرې دپاره خو څه خاص وخت هغه مقرر نه دی، هغه خو د کال په 12 میاشتو کې کیږي، خو د حج دپاره هغه میاشتې معلومې دي. نو د دې وجې نه اوس د حج هغه اوقات او هغه میاشتې ذکر کوي. نو فرمایي چې وخت د حج چې دی دا میاشتې معلومې دي، چې هغه خلکو ته معلومې دي، هغه میاشتې د جاهلیت د زمانې نه، چې هغه شوال دی او هغه ذیقعده ده او هغه ذوالحجه ده. او څوک چې د حج دپاره په دې میاشتو کې احرام وتړي نو دا احرام یې صحیح کیږي، او د دې میاشتو نه چې مخکې احرام وتړي هغه احرام یې هغه نه صحیح کیږي. نو دا میاشتې معلومې دي چې شوال دی او ذیقعده ده او ذوالحجه ده. شوال پوره میاشته، ذیقعده پوره میاشته، او د ذوالحجې ابتدایي 10 ورځې دي او بیا 3 ورځې د ایام تشریق دي. نو په دې کې د حج افعال ادا کیږي او د حج دپاره احرام په دې کې صحیح کیږي. نو ځکه فرمایي چې وخت د حج چې دی دا میاشتې معلومې دي. فمن فرض فیهن الحج، پس چا چې فرض کو په دې میاشتو معلومو کې په ځان باندې حج لره، یعنی احرام یې وتړو او نیت د حج یې وکړو او په ځان باندې حج فرض کو، نو فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج، نو بیا نشته دی جما کول د ده دپاره او دارنګې ګناه کول د ده دپاره او جګړه کول د ده دپاره فی الحج په ایامو د حج کې. دا خو جمله خبریه ده، فلا رفث، الله خبر په انداز کې خبر وکړه،
خدا په معنا د نهي کې ده. معنا یې دا ده چې فلا ترفسو ولا تفسقوا ولا تجادلوا فی الحج، چې تاسو جما مکوئ د خپلو بیبیانو سره. دا نهي ده، په معنا د نهي کې. او تاسو د زنانو خبرې مکوئ، د زنانو متعلق خبرې مکوئ، دې ترفس وي. او تاسو هر قسم ګناه نه ځان ساتئ، ګناه مکوئ. او جګړې مکوئ په ایامو د حج کې. اسیم ګناه حرامه ده او جګړې ښه شی نه دی، او په ایامو د حج کې بالخصوص د دې نه ځان ساتئ. او وما تفعلوا من خیر یعلمه الله، او هغه څه چې کوئ تاسو د نیکۍ د کارونو نه، نو عالم دی الله پاک په هغې باندې. دا ترغیب ورکو نیکو اعمالو ته چې منهیاتو نه ځان ساتئ، چې الله د کومو کارونو نه منع کړي. خو نیک اعمال چې کوم دی هغه ډېر ډېر کوئ. او الله چې تاسو کوم نیک اعمال کوئ الله هغه ویني. الله به تاسو له د هغې اجر درکوي. هغه د الله په علم کې په هغې باندې به ثواب تاسو ته میلاویږي. نو ډېر ډېر عبادت کوئ. وتزودوا، او تاسو توخه اخلئ د ځان سره. فإن خیر الزاد التقوى، او بېشکه بهترینه توخه هغه تقوا ده. دا ولې ووې؟ دا ځکه ووې چې د یمن خلکو او هغوی به چې کله حج ته تلل، نو هغوی به د ځان سره توخه نه اخیستله، او وی به چې موږ متوکلین علی الله یو، موږ په الله باندې توکل کوونکي یو. نو موږ ځان سره سفر خرچه نه اخلو، ځان سره څه پیسې میسې نه اخلو، خوراک مراک نه اخلو. موږ له به الله خوراک راکوي. او بیا چې کله به وږي شو، نو بیا به د خلکو نه سوالونه کول. الله وفرمایل چې داسې مه کوئ. وتزودوا، سفر خرچه اخلئ د ځان سره، د ځان سره توخه اخلئ. او فإن خیر الزاد التقوى، او بېشکه بهترینه توخه هغه تقوا ده. بهترینه توخه هغه تقوا ده. او تقوا کې دا خبره هم شامله ده چې سړی ځان د سوال نه بچ کړي. سوال د تقوا نه خلاف دی. نو توخه د ځان سره الی. او بهترینه توخه په سفر کې هغه څه شی دی؟ هغه د تقوا توخه ده، چې تقوا هم خرابه نشي. ځان سره توخه اخلی چې تقوا هم خرابه نشي. واتقون یا اولی الالباب، ویریږئ زمانه ای خاوندانو د عقلونو. لیس علیکم جناح، او نشته دی په تاسو باندې هیڅ ګناه. ان تبتغوا فضلا من ربکم، چې تاسو طلب وکئ د حلال مال او د حلال تجارت من ربکم، د جانب د رب خپل نه. دا ولې وایي؟ دا ځکه وایي چې د عربو د بعضو خلکو په زړه کې دا شبه وه چې د جاهلیت په زمانه کې به موږ حج کو، نو په هغې کې به تجارت کو، په هغې کې به موږ خپل سامانونه خرڅول، او په هغې کې به خلکو ځان له چې څه ضروریات وو، نو هغه ضروریات په پوره کولو او اخیستل به کول. نو اوس چې موږ په اسلام کې د حج ادایګي کوو، نو دا تجارت به جایز نه وي. نو الله وفرمایل چې تجارت ستاسو دپاره جایز دی. حلال مال طلب کول ستاسو دپاره په حج کې دا جایز دی، بشرطه کې چې حاجي صاحب حج لذي، نو هغه نیت د تجارت نه کوي چې زه به تجارت کوم، بلکې نیت د حج کوي. او موقع میلاو شي چېرته د تجارت وکړي، نو دا جایز دی. حاجی صاحب چې د حج په اراده لړ شي، نو دا کوم منځ کې تجارت وکړي، نو تجارت منع نه دی. تجارت حلال دی، تجارت عبادت دی، په دې کې څه ګناه نشته چې په حلالې طریقې سره د شریعت په طریقې سره. نو الله وفرمایل دا جایز دی. ها یو سړی د کور نه د تجارت په نیت ځي چې زه ځم او زه به هلته نصره ځان سره راوړم، او دلته به یې خرڅ کړم او ډېرې پیسې به وګټم،
او نیت د حج ضمنن هغه وکړي، نو بیا دا تاجر دی، دا حاجی نه دی، حج کوونکی نه دی، دته د حج ثواب به بیا الله نه ورکوي. اگر چې د ده غاړه به خلاصه شي، خو کوم ثواب د حج چې دی چې هغه ډېر لوی ثواب دی، هغې نه به محرومه. لیکن که د حج په ایامو کې د تجارت موقع میلاو شي او تجارت وکړي نو بلکل جایز دی. نو فرمایل چې لیس علیکم جناح، نشته دی په تاسو باندې څه ګناه، ان تبتغوا فضلا من ربکم، چې تاسو طلب وکړئ د فضل د جانبه د رب خپل نه. فاذا افضتم من عرفات، پس په هغه وخت کې چې تاسو راکوز شئ د عرفات نه واپس شئ او عرفات نه واپس راځئ او بیا راشئ مزدلفې ته راشئ، نو فاذکروا الله، پس تاسو یادوئ الله لره عند المشعر الحرام، پخوا کې د عزتمند نخې پخوا کې تاسو بیا الله یادوئ. عزتمند نخې نه مراد څه دی؟ مزدلفه ده، یعنی تاسو په مزدلفه کې بیا الله یادوئ. او الله څنګه یادوئ؟ واذکروه، یادوئ الله لره کما هداکم، لکه څنګه چې الله طریقه ښودلې ده تاسو د خپل یادولو. الله چې تاسو ته څنګه د ذکر طریقه ښودلې ده، هغه شانتې الله یادوئ. لکه مثلا الله دا طریقه ښودلې ده چې کله تاسو وقوف عرفه وکئ او مزدلفې ته راځئ، نو په لار کې به د ماښام لمونځ نه کوئ، بلکې تاسو چې کله مزدلفې ته ورسئ نو ماښام او ماسخوتن دواړه لمونځونه به یو ځای کوئ. دا طریقه الله ښودلې ده د ذکر. نو چې تاسو لمونځ کوئ او الله یادوئ، نو په دغه طریقه باندې به لمونځ کوئ او په دغه طریقه باندې به الله یادوئ. لمونځ هم د الله ذکر دی. واقم الصلاة لذکري، یادوئ، قایموئ مانځه لره، الله وایي زما د یاد دپاره. نو د الله د ښودلې شوې طریقې مطابق لمونځ هم کوئ، د الله د ښودلې شوې طریقې مطابق دعاګانې هم کوئ، د الله د ښودلې شوې طریقې مطابق د توحید په طریقه باندې د الله ذکر کوئ او الله یادوئ. وَإِن كُنتُم مِّن قَبْلِهِ لَمِنَ الضَّالِّينَ، او بېشکه وی تاسو مخکې د هدایت د الله نه، البته د بې خبرو نه، چې الله تاسو ته کله خپل هدایات نه و جاري کړی، د ذکر طریقې درته نه وې ښودلې، نو تاسو بې خبره وئ. نو تاسو چې د هغې نه بې خبره وئ، نو تاسو به د الله ذکر د الله د ښودلې شوې په طریقه، د الله د ښودلې شوې طریقې مطابق به نه کو. خو چونکې الله هدایات را لېږلي دي، نو د الله د هدایاتو مطابق الله یادوئ. ثم افیضوا من حیث افاض الناس، او بیا راشئ تاسو د هغه ځای نه چې هغه عرفات دی. افاض الناسو، چې واپس کېږي خلک د هغه ځای نه، بیا واپس کېږئ تاسو، راځئ تاسو د هغه ځای نه چې هغه عرفات دی. افاض الناسو، چې واپس کېږي نور خلک د هغه ځای نه. واستغفر الله، او بخښنه غواړئ د الله نه. دا اصل کې رد دی په قریشو باندې. قریش مکه به چې کله حج کو، نو دوی به عرفات ته نه تلل، نور خلک به عرفات ته لاړل، وقوف عرفه به کو، او دوی به وقوف عرفه نه کو، دوی به مزدلفه کې ناستو او مزدلفې نه به عرفات ته نه تلل، او بیا به د مزدلفې نه بیا مینا ته تلل په 10 ذوالحجه باندې، هلته به قرباني وغیره کول، او وی به چې مونږه بهادر خلک یو، مونږه حمص یو، بهادر خلک یو، او مونږه عزتدار خلک یو، او مونږ د قریشو خلک اوچت خلک یو. نو زمونږ د شان سره دا مناسب نه ده چې مونږ د زمین حرم نه زمین حل ته ځو او عرفات ته ځو او هلته وقوف کوو او بیا د هغه ځای نه راځو. مونږ به همدقه مزدلفه کې ناست یو چې دا په زمین حرم کې داخل ځای دی، مونږ به دلته وقوف کوو. نو دی به عرفات ته نه، نو الله تعالی د هغې په باره کې وفرمایل او د هغې په رد کې وفرمایل
چې ثم افیضوا من حيث افاض الناس، بیا واپس راځي تاسو د هغه ځای نه چې واپس راځي نور خلک. واستغفر الله، او بخنه غواړئ د الله نه. ان الله غفور رحیم، بېشک الله بخونکی دی او مهربانه دی. فاذا قضیتم مناسککم، پس په هغه وخت کې چې تاسو پوره کړئ افعال د حج خپل، نو فذکروا الله، نو بیا یادوي تاسو الله لرا کذکرکم آباءکم، په شان د یادولو ستاسو خپلو پلارانو لره. کله چې تاسو حج پوره کې او منا کې قرباني وکړئ او هلته سر وخورئ او رمي د جمرې وکړئ، نو د هغې نه پس چې کوم دی چې شیطانان ولې او ټول کارونه پوره کړئ په منا کې، نو بیا الله یادوي، بیا الله یادوي او الله ډېر ډېر یادوي. څنګه به چې مخکې د جاهلیت په زمانه کې تاسو خپل مشران یادول، د هغې په باره کې به هم اشعار وي او د هغې مدح به هم وي، د هغې صفات به هم بیانول، د هغې ذکر به هم کو. نو دغه شان تاسو الله اوس ډېر ډېر یادوي او اشد ذکره، بلکې الله چې کوم دی زیات یادوي. د خپلو پلارانو د هغه ذکر نه الله ډېر ډېر یادوي. دعاګانې غواړئ او نور د الله تعالی اذکار کوئ او مونځ خو پنځه وخته فرض دی، نو د مونځ هم اهتمام کوئ، نور نیک اعمال کوئ. او بیا فرمایي چې حاجیان دوه قسمه دي. بعضې حاجیان هغه دي چې هغه صرف دنیا غواړي، نو الله به ورله دنیا ورکي خو په آخرت کې به یې څه برخه نه وي. او بعضې حاجیان هغه دي چې هغه دنیا او آخرت دواړه غواړي، نو الله به ورله دواړه ورکوي. نو فرمایي فمن الناس من یقول ربنا، بعضې د حاجیانو نه هغه څوک دي چې هغه وایي ای ربه زمونږه آتنا فی الدنیا، راکه مونږه ته په دنیا کې چې څه مونږه غواړو، نو یا ربه مونږ ته هغه په دنیا کې راکړه. وما له فی الآخرة من خلاق، نه به یې د ده دپاره په آخرت کې څه برخه. دنیا غواړي، د دنیا عزت غواړي، د دنیا دولت غواړي، د دنیا جاه و جلال غواړي چې دا راکړه، نو الله به ورله هغه ورکړي او په آخرت کې به څه برخه نه وي. ومنهم من یقول ربنا، او بعضې د حاجیانو نه هغه څوک دي چې هغه وایي ای ربه زمونږه آتنا فی الدنیا حسنه، راکه مونږه ته په دنیا کې ښایسته ژوند، په دنیا کې د تابعدارۍ ژوند راکه چې دا ښایسته ژوند دی، د خپل بندګۍ ژوند راکه چې دا ښایسته ژوند دی، د عزت ژوند راکه د ذلت د ژوند نه وساته چې دا ښایسته ژوند دی، او خدایا د خوشحالۍ ژوند راکه د غمونو نه مو ساته، نو دا ښایسته د امن ژوند راکه د بدامنۍ نه مو ساته په دنیا کې. وفي الآخرة حسنه، او په آخرت کې ښایسته ژوند راکه چې هغه د جنت ژوند دی، د عذاب د اور نه مو ساته. وقنا عذاب النار، وساته مونږ د عذاب د اور. اولئک لهم، دا کسان چې دي شته د دې دپاره برخه مما کسبو، د وجې د هغه اعمالو نه چې دي کړي دي، دي چې کوم اعمال کړي دي د نیکۍ، د دې دپاره د هغې په نتیجه کې د دې دپاره برخه ده او د دې دپاره حصه ده، د دې دپاره اجر و ثواب دی. په آخرت کې لویه برخه به الله ورکوي. والله سریع الحساب، او الله زر حساب کوونکی. واذکروا الله، او یادوي الله لره فی ایام معدودات، په دغه ایامو د شمیر کې چې دا ایام د مینا دي چې هغه 11مه ذوالحجه ده، 12مه ذوالحجه ده او 14مه ذوالحجه ده. دې ته ایام تشریق هم وایي، ایام مینا هم وایي، چې افعال د حج پوره شي په 10مه ذوالحجه باندې، نو بیا خلک دې مینا کې ناست دي او دغه مینا کې الله یادوي. نو الله وایي په دغه ورځو کې تاسو به طور خاص ذکر کوئ. او بیا فرمایي فمن تعجل فی یومین، چا چې تلوار وکړه په 2 ورځو کې، دا ایام تشریق په دغه 2 ورځو کې چې هغه 14مه ورځ ده او هغه 12مه ورځ ده. 12مه ذوالحجې ته او 14مه ذوالحجې ته ایثار نه شو، تلوار یې وکړه او بس دی واپس شو د مینا نه، نو فلا اسم علیه، نشته هیڅ ګناه په ده باندې. ومن تاخر، او چا چې تاخیر وکړو، 12مې ته ایثار شو
او دیالسمه ذو الحجې ته مثال شو او دغلته الله یادو رمی د جمراتو کولا د زوال نه پس شیطانانی وشتل او د شیطانانو دا وشتل هم الله یادول دي لکه چې سړی کاڼي ولي نو وی الله اکبر الله اکبر او دا کاڼي وشتل په دې باندې دا شیطانان وشتل او الله اکبر ویل دا اعلان جنگ دی د شیطانانو سره دا د شیطانانو سره اعلان جنگ دی چې زما اعلان جنگ دی د شیطان سره او شیطان سره زما په هیڅ صورت کې روغ نشي کېدی زه به د الله بندګي کوم او زه به د شیطان خبره نه منم دا اعلان جنگ دی ومن تاخر فلا اسم علیه نو چا چې تاخیر وکړو دغه 2 ورځو ته او رمی ته د جمراتو ته ذکر او اذکار ته نو فلا اسم علیه نشته هیڅ ګناه په ده باندې خو لمن اتقى دا حکم د هغه چا دپاره دی چې هغه یریږي د الله نه که یو سړی دغلته پاتې کېږي مینا کې خو د الله نه نه یریږي او نافرماني نه کوي نو بیا خو د پاتې کېدو دته څه فایده نشته دی نو دې دپاره دا قید کېښودو چې څوک یریږي د الله نه او د الله په تابعدارۍ کې دغه ورځې شپې تېروي نو که دې ایثار شو نو دا د ده لپاره بهتره ده او ګناه پې نشته واتقوا الله ویریږئ د الله نه واعلموا او پوه شئ انکم الیه تحشرون چې بېشکه تاسو دې الله ته به جمع کولی شئ د حساب و کتاب دپاره